میراواس استاد زبردست داد ولا ورکوي، ډېر زبردست فن مظاهره وکړه. تاسو ولیدو چې استاد بهار کلکار دی فلم ته په سټیج راشي، خلکو توجه د خلکو زړونه او تاسو په مخونو باندې څومره خنداګانې خورې کړې. زه په زبردست پروګرام یې وکړ، ډېر ښه میراواس استاد. د پروګرام په دې مرحله کې د پښتو ادبي او کلتوري تړون متحده عرب اماراتو صدر ښاغلی خالد خان اسرت صاحب او ممتاز ورکزی صاحب موږ سره موجود دي. ممتاز صاحب شته؟ ممتاز صاحب شته؟ نشته جوړ ما خیال تللی ممتاز صاحب. نو زه د پروګرام په دې مرحله کې خپل یار خپل ملګري چې ډېر خوږ او زړه راښکونکی ترنم یې ښاغلي خالد خان اسرت صاحب له په دې شعرونو باندې بلنه ورکوم. خالد صاحب تیار یې؟ ښه. خالد خان اسرت صاحب له زموږ یو ملګري ډېر زوړ شعر دی، تاسو به اورېدلی یا نه، چې ما نه مې د یار تصویر لوند شوی دی روز شوی دی، ما نه مې د یار تصویر لوند شوی دی روز شوی دی، زه چېرته بېګا په جړېدو کې اوده شوی یم. ډېر په مینه او ډېر په عزت باندې خپل یار خپل ملګري د اماراتو کلتوري او ادبي تړون صدر ښاغلي خالد خان اسرت صاحب ته مایک ورکوم چې تاسو په خپل ترنم کې وځانګئ. ډېرو نرانو خوږو ملګرو د مینې او عقیدت پرزونې وړاندې کوم. دا دوه چې کوم لوړ فنکاران ناست دي، موږ د دې په سوري کې د شاعرۍ هنر زده کړی دی. زموږ خوشقسمتي دا ده چې تر نن وخته پورې دې موږ له په لارو په کوڅو کوڅو کې د پښتو د الفاظ خواره کړه. نو څه ضروري نه وه چې زه راغلی وی، خو حکم دی دې حالاتو ته د وطن ګورو. دې ځای ته نو څو شعرونه ورته وامه چې ذکر ستا د زنې ستا د خال کوو، ذکر ستا د زنې ستا د خال کوو، څه خبرې دا هم لوی کمال کوو. او مونږ ته خو خپل ژوند پولې سرات شولو، مونږ ته خو خپل ژوند پولې سرات شولو، هر قدم ته مخکې رستو خیال کوو. او هر چا مو په زړه کې لارې جوړې کړې، هر چا مو په زړه کې لارې جوړې کړې، خدایه مونږ به چا چاته دیوال کوو. او خدای دې رواجونه په اور وسوځئ، یو گاون کې مینه څنګه په سوال کوو. دا یو شعر ستاسو لپاره او ځان دپاره چې څنګه د نیستی طاقت منې که نه، څنګه د نیستی طاقت منې که نه، خپلو کې دیدنم کال په کال کوو. څنګه د نیستی طاقت منې که نه، خپلو کې دیدنم کال په کال کوو. او ای خالده مونږ به سار مانو کو، ژوند هم چې د مړو په مثال کوو. دا یو غزل در پام خدای دې وکړي ستاسو. تا ته کمې خپل زړګی ښودلی شوې افسوس، تا ته کمې خپل زړګی ښودلی شوې افسوس، حال می د زړګي درته ویلی شوې افسوس، تا ته کمې خپل زړګی ښودلی شوې افسوس. ولې به پټ پټ په اور د مینې سوځېدلی، ولې به پټ پټ په اور د مینې سوځېدلی، ته کمی په مینا پوهېدلی شوې افسوس، ته کمی په مینا پوهېدلی شوې افسوس، حال می د زړګي درته ویلی شوې افسوس، تا ته کمی خپل زړګی ښودلی شوې افسوس. څنګه په اسانه دې د زړه نه یم ایستلی، څنګه په اسانه دې د زړه نه یم ایستلی،
داسې کمات هم هېرولې شوې افسوس داسې کمات هم هېرولې شوې افسوس حال مې د زړګي درته ویلې شوې افسوس تا ته که مې خپل زړګی ښودلی شوې افسوس تس نس پختان خوار وار لکه ګلونه تس نس پختان خوار وار لکه ګلونه ټول چې مې یو مزي کې پیلې شوې افسوس ټول چې مې یو مزي کې پیلې شوې افسوس حال مې د زړګي درته ویلې شوې افسوس تا ته که مې خپل زړګی ښودلی شوې افسوس ستا په غم خفه ستا خوشحالۍ باندې خوشحاله ستا په غم خفه ستا خوشحالۍ باندې خوشحاله یاره که خالد دې پیژندلی شوې افسوس یاره که خالد دې پیژندلی شوې افسوس حال مې د زړګي درته ویلې شوې افسوس تا ته که مې خپل زړګی ښودلی شوې افسوس ډېره مهرباني خوړ خو د ټولو تقریبا یو دی څومره زمونږ خوړونه دي د هغې هغه تېر حالات یا چې څه سره څه کېږي زمونږ د کلي خوړونه چې کوم مخکې حالات یو څه سره څه کېږي ما په دې باندې یو نظم ملګری غواړي د دنګو ملو انځرانو خوړه د ګلابونو او ګلانو خوړه ستا ګلابونه او ګلان څه شو دا ستا د غاړو انځران څه شو ښه راته یاد دي ستا دا سپینه لمن چې و د سپینو سپینو شګو ډکه سپینو بو کې د دا سپینې شګې لکه شیشه د ملغلرو ډکه ښه راته یاد دي څه ماشوم نه ومه ته به ماشوم شوې لوبې دې راسره که به خفه شم په ژړا به شمه دغسې ته هم جړېدې راسره همزولي ټول به ستا په غاړه ناستو څنګ به دې شور کړو خندېدې راسره که به زه سیله مازدیګر وتم ته به په هره لاره تلې راسره زما د پیغلو پرده داره خوړه د مشرانو شان هوښیاره خوړه لکه چې څنګه مشران لاړه دغسې ستا هغه دوران لاړه کچه کورونه دې پاخه کړه زمون خو ځان دې خاورو سره خاورې کړلو زمونږ د دوه چته بنګلې په ارمان دې خاورو سره خاورې کړلو زما د کلي ګیلمنه خوړه منم زمونږ نه مرور خوبی که راته خوله باندې وژلې نشي پټ په زړګي پرهر خوبی من خود غرضه خود پرسته خلکو ستا د وجود نه جیدادونه جوړ کړل من قاتلان ستا د ښایسته د کلي من ستا سینه باندې کورونه جوړ کړل
ستا سورې شوي کندې کندې وجود ما نه ګیله کوي پیغور راکوي چې درته ګورم سوځېږم زه ماله د مینې پزی اور راکوي لکه ساتلې مشرانو چې وي زه دې اوس هغسې ساتلی نشم خوړه اوس لاړ شه چېرته بل کلي ته خالد دې دې حال کې لیدلی نشم